بسم الله الرحمن الرحیم بیا هم سلامونه نیکی هلی ټول ملګرو دوستانو ته خدای دې وکړي چې ټول راته ښه جوړ وي. محترم دوستانو بیا هم په پای نتورک کې یو نوی اپډیټ راغلی دی. پای ټو ډے از کمینګ همدغه نوی اپډیټ دی. هر وخت چې نوی اپډیټ راځي موږ تاسو سره شریکوو. خو دا چې په دې نوی اپډیټ کې څه کیږي مخکې له دینه چې ویډیو ته راشو د ټولو دوستانو زه هیله کوو چې زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ. پای ټو ډے از کمینګ چې دا هغه نوی اپډیټ دی. په دې کې چې دی په دې کې همدا خبره شوې ده که چېرته د ټول میسیج خلاصا وښیو په دې کې دا خبره شوې ده چې پای ټو ډے چې دی هغه په جون 28 په دې باندې به چې دی لنچ کیږي. یعنی که چېرته مونږ تاسو وګورو نن د جون 20 دا یا شلم تاریخ ده او جون 28 باندې به لنچ کیږي یا هم شروع کیږي. دا به د لسو ورځو تقریبا د 12 ورځو دپوره وي. اګست لسم پورې به وي. ا دې نه مطلب دغه ده چې په کمیونټي کې یا په دې ټولنه کې هر هغه څوک چې په سافټویر انجینیرینګ برخه کې یا هم پروګرامینګ برخه کې دلچسپی لري هغه کولی شي چې په همدې برخه کې د دوی سره ګډون وکړي. د پای ټو ډے کوم نوی پروګرام چې روان ده په هغه کې د هغې سره کومک وکړي. همدا قسم د دوی مخکې دوی دا خبره کړې ده چې پای یوټیلیټي پلیټفارم چې موږ چې هغې به خدمات وړاندې کول ټولو دوستانو ته مو په هغې باندې ویډیو هم جوړه کړې وه هغه لنچ کړی و. نو دوی غواړي چې د ټولو خلکو نه په استفادې د سهار هغه څوک چې پوهیږي په سافټویر انجینیرینګ کې یا پروګرامینګ برخه کې هغې نه په استفادې کولی شي چې یو نوی داسې بل اپلیکیشن یا نوی یوټیلیټي چې دي هغه هم په دې کې اضافه کړي. نو دوی د همدا خبره کړې ده چې انعام چې دا انعام هم ورته میلاویدای شي. نو هر هغه څوک چې سافټویر انجینیرینګ یا پروګرامینګ برخه کې دلچسپي لري هغه کولی شي چې همدې کې ته تیاری ونیسي. نو دا نوی اپډیټ و. وخت په وخت چې دی هغه نوی اپډیټ پکې راځي. نو انشاءالله که خیر وي که بیا هم نوی اپډیټ پکې راغلو موږ به تاسو سره شریکوو. په اخر کې د ټولو دوستانو څخه بیا هم هیله کوو که چیرې مو زموږ چینل تر اوسه نوی سبسکرایب همدا اوس د سره سبسکرایب کړئ. تر بیا پورې د خدای په امان.